بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم چې ټول ملګری به خی جینن مونږ د ایم ایس ایکس لیکچر نمبر 10 ریکارډ کوو اوکے نو زه سیمپل لالم او ما ځان سره یو ټیبل الریډی جوړ کړی دی صحیح ده نو زه چې کوم دی زه به سکم دا به ځان سره ما اوفن کوم نن چې زمونږ کم کار دی هغه زمونږ سره په دغه هوم ټیپ کې په سیل سټایل کې دی اوکے پریویس چې کوم دی مونږ په پریویس لیکچر کې مونږ فارمیټ ایس ټیبل چې کوم دی دا کړو صحیح ده نن زموږ سره چې کوم کلاس دی لیکچر نمبر 10 هغه زموږ سره دی په سیل سټایل باندې نو نن چې کوم لیکچر کوم کلاس څنګه لغه مونږه په سیل سټایل باندې لو اوکے شو سو فار ایگزامپل زما دا ټیبل دی زما سره ما ورته دا سیل سلیکټ لو صحیح ده زه اوس دې سیل یو کلر ورکول غواړم سیل سټایل ورکول غواړم سیل کلر ورکول غواړم سیل بارډر ورکول غواړم سیل الائنمنت ورکول غواړم تاسو هر شی دې څه کولای شئ هغه ورکولای شئ اوکے سیمپل به تاسو راشئ په دې باندې به کلیک کړئ ګوره که زه فدای افلای کړم که نه نو دا زموږ سره ګوره تاسو لاندې کتی شئ دا زموږ سره په دې باندې یو کلر افلای شو سیل کلر فی افلای شو اوکے پر ایک زموږ سره ګوډ بیډ او نیچرل دی دا زموږ سره ګوډ دی او دا زموږ سره نیوټرل دی اوکے ان فوټ سټایل دی دا زموږ سره لینک سیل چې کوم دی دا غي سټایل دی اوکے شو سیمپل دا چې کوم دی تاسو ول بیا مختلف د خپل مرزي سټایل چې کوم دی هغه سیل له څه کول شي دي نه ور کول شي دا سټایل ور کوي دا سټایل ور کوي کوم دا چې کوم دی ټیم میډ سیل سټایلز دی دا کی تاسو ور کول شي صحیح ده دا زموږ سره بیا ګوره 20% کلر دی 40% دلته بیا 60% دی او دلته بیا زموږ سره شیر او بیا زموږ سره فل کلر شوی دی اوکے نو که داس کلر تاسو ورکوئ نو هغه هم ورکولی شئ اوس که داس تاسو فار ایگزامپل دا تاسو نه یې خوښ او بل څه تاسو ورکوئ وارننګ ټیکس دی دې ته وارننګ ټیکس وایي دا زموږ سره اکسپلینټری دی صحیح ده او زموږ سره نوټ چې کوم دی د هغې سټایل دی او زموږ سره ختم شو اوکے شو دا زموږ سره شیر شو سیل سټایل شو اوس په دې سیل سټایل کې تاسو دلته تاسو ته دې شي د ګور تاسو لپاره کې فارمیټس درکلی هم دي صحیح ده یو پکې زموږ سره کومه ده بل به زموږ سره کما چې کوم دی کما ډیش کما زیرو کرنسی ګور زموږ سره تف کې نمبر فارمیټ سم ورکې دا فارمیټس موږ الریډي په پریویس لیکچر کې 1 بای 1 خا بریفلی ډیسکس کړی دي و زموږ سره دلته چې نو فارمیټ سم راکې دي ټیکس فارمیټ سم کې یو 3 4 5 راکې دي صحیح ده به زموږ سره کې کرنسی فارمیټ دی صحیح ده کرنسی زیرو بل زموږ سره شیر پرسنټیج دی دا فارمیټس الریډي موږ ډیسکس کړی دي دلته اوس موږ په دې باندې ټایم نه ضایع کوو اوکے شو و زموږ سره غي نیو سیل سټایل دی اوس نیو سیل سټایل چیرې دا کم سټایل چې مال بای ډیفالت ډیو راکلی ځوتن چې نه دا سټایل زمانه دی خو خپل یو سټایل جوړول غواړم نو زه به څنګه جوړم اوکے نو تاسو برا شي سیمپل چې کم دی سټایل ستا فرست سټایل ګوره دا تاسو سیمپل لا شي سیل سټایل ته سیل سټایل کې تاسو را شي نیو سیل سټایل نیو مطلب نو زه خپل یو بای ډیفالت یو خپل جوړول غواړم نو خپل موږ څنګه جوړو ګوره تا ته اوس دلته وایي چې سټایل انکلود بای اگزامپل اگزامپل تل درکل چې استا کم چې کم دی وسنې ریسن کم سیل سټایلز دی ورګ تاسو شری ورزم سه یو نمبر نه نمبر په جنرال فارمیټ کې بل زم سه الائنمنت دی الائنمنت زم سره جنرال باټم الائنمنت دی اوکے زم سره جنرال جنرال دی په باټم کې الائنمنت دی بل زم سره فونټ دی نو په لوم سره کالیبري باډي 11 بیک گراؤنڈ زم سره 1 دی اوکے بیا زم سره چې کم دی بارډرز دی بارډرز زم سره په باټم بارډرز دی شیډډ دی او لاک دی دا زمو سره چې کوم د سیل سټایل دی بای ډیفالت موږ راکلی دا غي خبره کوي زه ته چې نه دا زمان دی خاصه کې خپل یو جوړول غواړم څنګه چل وکړو سیمپل موږ راشو فارمیټس ته فارمیټ کې به مو ته خپل فارمیټ چې کوم دا موږ دخکو زه ته ما چې ما ته فارمیټ فقار د دې نه وې تاسو کولای شئ د دې نه تاسو ولا نمبرینګ فارمیټ هم ور کولای شئ حضور ته جمال ف جنرال کې فقار دی نو پرابلم بس په جنرال کې ما ته صحیح دی اوکے زه ته اوس چې الائنمنت دې سیل لغواړم چې دا زه چې کوم دی لوګ داسي لوګ داسي راتاو کوم تاسو له څنګه خپل از یو شی دا ضرورت چې داسي ماینس 15 ته شي او بل چې کوم دی واپ ټیکس خو مینه دی فقار شرینګ ټو فټ دا چې کوم دی دا به کوزه بس صحیح دی اوکے دا ویم پکار دی اوس زموږ سره ټیکس ډایرکشن خو لري مونږه بره ورم کو بیا زم سره اوس لیفټ ټو رائټ هم پکار دی ټیکس لیفټ ټو رائټ پکار دی کنه رائټ ټو لیفټ پکار دی زه ورته مې زم رائټ ټو لیفټ پکار دی اوس کول او تاسو غواړئ چې زول فونټ ام چینج کوم نو زه ورته مې چاره ته دی سیل چې زموږ سره دا کوم لیکل دی دا زم سره د لیکلو سټایل چینج کوم زه ورته مې زم الجیرین کا الجیرین زم خوخي چون کی فار ایگزامپل نو زه ورته الجیرین مې کو زه ورته مې چې الجیرین مار شکه دا بولډ کا بولډ ایمرا لکا صحیح ده او د دې دا سایز چې کوم دی دا مالا 20 کا اوکے ترې ټیکس دا هم په ټیکس سټایل کې لګیږي اوکے فونټ سایز مینز ټیکس سټایل انډرلاین فکیز او تم چې انډرلاین پکې ډبل انډرلاین دی سنگل انډرلاین دی سنگل اکاؤنٹنگ دی زورتم چې دا پکې مد کوا
انډرلاین نه دی خوښ دا انډرلاین کلرز دی زور تم چې دا کلرز دا غول مور کو اوکې نو دا بز چې کم دی وزن سره تل تز فون کلر والم فون کلرز ورته فار ایگزامپل زما سه کم سیل دی دل تا کلر ورک تک سپین اوکې کلر والم سپین ورکو خدا به فیل بیا مونږ بل بک وس بارډرز دی په بارډرز کې ورته زه ویم چې یاره زما سره د بارډر کلرز چې کم راشي نو هغه دی زما سره راشي تک زیړ بسوي وي یا زبول د بارډر کلر تک سور ورکم چې ښکاري اوکې شو نو مول د بارډر کلر سور نه ساری زبول بل کلر ورکم سور زبول داسي کلر ورکم دا کلر دا زما سره بارډر کلر شو اوس په بارډر کلر کې زما سره بارډر سټایلز دی پر زما سره موټار یا ډیش ته کم یو تاسو خوخي زور تم زما سره د فکې داشي اوس تاسو د کم کم ځکه بارډر پکار دی سایز تر تفکار دی ال پکار دی زور تم چې مات اوټلاین بارډر پکار دی اوکې دا زما سره اوټلاین بارډر شو اوس پیل ترازو په پیل کې زما سره ګوره اوس وای چې د سیل چې کم دی دی بیک گراوند بتاسو مطلب کم کلر ورکول غواړي زور تم چې هغه زما سره تاسو چې کم دی تفکې نشتره فیر افیکټ چې پکې افیکټس ورته زه نه فلای کوم اوس زه به مور کلرس ته راشم په مور کلرس کې وزه ورته یم چې مالته تک سور افیکټ چې کوم دی هغه پې اپلای کړه اوکې نو زما سره افیکټ څه شو هغه تک سور شو بیا زموږ سره فیټرن سټایل دی نو فیټرن سټایل چې کوم دی هغه به داسې ټایپ مونږ والو نه داسې خو نه دی فکار داسې ټایپ به والو صحیح ده اوس زموږ سره پروټیکشن دی نو پروټیکشن زموږ سره لاک صحیح دی هایډن کمنګ هایډ کو صحیح دی بیا زموږ سره هغه پټ شي دا ما اوکې کو او دا یم سکو اوکې کو اوس ګور الته ما الریډي ورته خپل فارمیټ چې کوم دی هغه ته ډیسکرایب کو چې دا زما فارمیټ دی زه بس سیم فل لاشم دا ما ځان سلیکټ کړی دا براشم سیل فارمیټ دا او زما فارمیټ دا جوړ شوی دی دا بس اوکې کم سیمپل نو زما چې کوم فارمیټ اف لایک هغه دار الریډي جوړ شوی اوس ګور فری فارمیټ کی تاسو تخکاری کنه دا سیزن دا سیدا شو دا ودی دا شو الریډي ودا ما الت سکلو الته ما چې کوم ډایرکشن هغه ته ما چینج کړو نو زما څنګه ګور ا ډایرکشن چې کوم دی هغه ته ما سکلو چینج کړو نو زه به سیمپل راشم بیرته دا مارکس و سلیکټ کما صحیح ده او زه بیرته راشم سیل سټایل ته او په دې سیل سټایل کې چې کوم دی په دې کې زه ډوپلیکیټ موډیفای اپلای او ایڈ گیلریٹی کوئک ایکسس نو دا بز اس کما دا بز ڈیلیٹ کم سیمپل دا ما ڈیلیٹ کو اوس کو ولا ما گور مخ کی معلومات دا سٹائل جوڑ کلو پدی سٹائل کی چکم دے دا ولا ما جوڑ کلو سنا دا سٹائل اپلائی کو اوس کو تاس نو سٹائل جوڑوئی جو بیو ٹک کی اوس بز لگ زر زر جوڑ کم صحیح دا زبر ہشم سیمپل دلتا رابشم نیو سیل سٹائل تا پ نیو سیل سٹائل کی بدور تا فارمیٹ ور کم پ فارمیٹ کی گور من کی کم خبر کول دا زم نمبر شو صحیح دا زم الائنمنٹ دا الائنمنٹ ما لکھ کتر اڑو مائنس 15 تک کلیم کنا نو فاگی ود شو شو زم سرا ٹیکسٹ ڈائریکشن چینج کو سیمپل زم سرا دق کارو شو و زم سرا فون ڈے فون بو تا ز کما تک تور یا فون ڈی تک سر خنا تک فون بو تا ز دا کلر کم صحیح دا او بولڈ میم کم یا کالیبری نو زورتم چې ایریل بلیک کا صحیح ده دزم سره شو او دزم سره 14 دی زبو تو م چې دزم سره 18 کا سیمپل تاسو د ښکاری اوکې بیا زم سره چې کم دی یو ګورتم سوز د اپشن دی سټرایک تھرو دی پر زم سره سب سکرپټ دی او سپر سکرپټ دی سبسکرایب سپر سکرپټ او سټرایک تھرو دا الریډی من کل دی خو له ګټه به درس کوم ګور سټرایک تھرو دا کار دی کنه فرست فار ایگزامپل مونږ یو کار کو په جلتې کې راو نی مونږ یو شی ځان سوال کو یار اسی زمانه غلط شوی ما فهم شو یار پرې پان کیږي کومه غلطی کړله خو زه پتا دی کیم روان یم ریټای دی شی ته نه موزګار نو زه بس سیمپل پاغه زی باندې راشم هغه ځبه سلیکټ کوم سټرایک تھرو بیگم نو فری ده پاسه لاین ناشي ته دی لاین مطلب بدای کی سوال به ته زدا فایل کوم نو ماته پدی زی باندې فاصله لاین نو ماته پتا ولګی چې پدی زی کې ما شو بلندر کړی دی نو هغه به خپل کار صحیح کما به زمو سره سپر سکرپټ دی سپر سکرپټ به برج دی او سبسکرپټ بلاند دی راځي خدای یو پی ام زوس نه فلای کوم ماته خپل صحیح دی اوکې به زمو سره بارډرز دی بارډرز هم بس اوټر لاین شو او د بارډر کلرز چې کوم دی د بارډر کلر ولا زور کوم د بارډر کلر بولا ز سنگ کلر ورکم تک جړ مې ورکو اوکې د بارډر کلر مې تک جړ ورکو فلم کو په پیل کې زرا لمه او پیل مې وتا شین کو او دا مې اوکې کو و زمون سره دا سټایل چې کوم دا زمون سره ډیسکرایب شو زمون سیمپل لا شو دا سټایل لري ما سره جوړ شو او ما سیمپل دا سټایل افلای کو نو تاسو کته شي دا زمون سره شو دا تم خپل سټایل هغه سکو هغه ته ډیفاین کو اوکې دا زمون سره سیل سټایل شو پر سیل سټایل کې ورته تاسو خپل سټایل هم سکول شي هغه ته تاسو جوړول شي خفه ایزیس طریقه سره چې پدیم تاسو په نشي نو بیا تاسو الله فوږي اوکې بیا زمون سره دا اپشن دی نو چوز ان اوفن ورک بک ټو کافی ات سیل سټایل ان ټو دور اوکې دا اپشن چې کوم دی زمون سره په دې کې کار نه کوي صحیح ده دا د دې اپشن دومره کار شتم نو خو بس دا کوم چې توکل کنه ګوره
زمونږ نړیوال کلاس په سیل سټایل باندې. په سیل سټایل کې تاسو ته با ډیفالت سټایل در کولای شي، هغه تاسو چې کوم دی اپلای کولای شي. اصل مقصد زمونږ سره تری نوم نه تری کمانډ لري نوم نه ظاهري کې سیل سټایل. سیل سټایل مطلب کور دا یو زمونږ سره دی تاسو ته سیل دی ته وي سیل دی ته وي سیل هر یو تاسو وي سیل وي هر یو کوډ دی ته یو سیل وي. دا زمونږ سره سیل سټایل مطلب دی سیل موږ څه کولای شو سټایل مور کولای شو. دا زمونږ سره څه شو شو سیل سټایل شو. امید لرم چې ویډیو خوښ شوی د خپل ملګرو سره ضرور شریک کړئ. تاسو چې په دې درس چیدی د خپل ملګرو سره ضرور شریک کړئ چې هغه هم چې کوم دی د ویډیو څخه څه پیدا حاصل کړي. اوس دانه عالم اجازات ډېر مننه د ټایم راکولو. یو جهان مننه. السلام علیکم.